سلامونه او نیک هلی می ومني په دې هله چې ټول به جوړ او روغ یاست او د روژې مبارک شپې ورځې به په خیر در باندې تیریږي. نو لکه څنګه چې مې درته ویلي وو خاطر پاتې چې ځمه دالې ته داله پارچاو سوې ده. نو تاسو په تاسو یې هم وینمه زموږ به هم دا روژه تېره شي. دارو ده سربند ساحه ده داله پارچاو سوې ده ته وګورئ. د ښار خواتې میله کړې دي اوبه کمې کمې. تاسو ورته وګورئ ټوله اوبه دي. نو دا د خیره سره فاینلی راورسېدو ده دالې پارچاو. تاسو ورته وګورئ څونه ښایسته خوند کوي ماشاءالله. څونه ډېرې اوبه راغلې دي. لوړه ځای خو مو ولیدی. راځئ کوشش به وکړو چې لاندې داسې یو ښه ځای ورشه واسو چې ځانونه هم خوږ نه کړو او ور ومرسېږو. د نږدې بیا د اوبو پر غاړه به کښېنو پښې به ور وغځوو خوند به ځینې واخلو. دا روژه نو اوبه ښه خوند کوي. نو تاسو راځئ دغه د دالې د پارچاو دا خو نو داله ده په کندهار کې د شاولیکوټ په ولسوالۍ کې. نو دا پارچاو سوې ده پرون نه بله ورځ تقریبا پارچاو سوه. نو دا ډېره وخته باره داله پارچاو سوه. تقریبا د درې څلور پنځه کاله یې کېږي چې نه وه پارچاو سوې. نو اوس پارچاو سوه زه مو روان یمه نږدې. نو د نږدې څه خوند پراخو لاندې ورته راشوه سومه. نو د نږدې څه بیې ووینو. تاسې ورته وګورئ چې څونه اوبه راغلې دي ماشاءالله. دې ځای ته به یوارې ولاړ شم بیا به هغه خواته ولاړ شم. هر ځای ښه خوند کوي. هر ځای ووینم بېخي ښه خوند راکوي. نو موږ هم ډېر خوند ور باندې اخیستی دی. تاسې ورته وګورئ ارچاو کې ولاړ یمه. ډېرې یخې ښایسته اوبه دي په دروازه کې بېخي ښه خوند کوي. پارچاو ته وګورئ د اوبو غږ بېخي زیات ده. نو زما غږ به واورئ که بیا نه واورئ. نو بیا مختم زه د دې ځای سبا اول خوند واخلئ او ګړۍ به انتظار ورته وکړو. څونه ډېرې اوبه دي ماشاءالله بېخي خوند کوي. موټره مو چوکۍ ورته راشوه که مو دلته به یو ګړۍ کښې نو خوند به ور باندې واخلو. ډېر ښایسته خوند کوي. اوبه هم بېخي ښایسته اوبه. نو دلته به یو ګړۍ خوند ځینې واخلو بیا به له دې ځایه ولاړ مخ ته لوړ یو بل ځای ده هغه ځای به هم در باندې ونو. نو بیا به د خیره سره پسې ځو بېرته کور.
علی کون سا جگہ ہے علی پسند آیا تیر جاؤ پانی میں دیکھو علی نماز پڑھ رہا ہے کیسا جگہ ہے نماز پڑھنے کا بہت اچھا پند یہ ڈیر وقت ہے منظمم وقت ہے گڑھائی دا وہ تکشیر نصر ہوا جادا تجھے اکرو ہمارا میں اکسا تیز دا گرمی اکسا جاتا خوب بھی اخی اخی بھی نو ڈیر شو پند یہ وقت ہے اس میں زودہ سے لوڑا اگر سر تھا ہے اگر زیم در باندی ویون رو جاتا خیر سر اولاق پتمو دکور تا زکر سر و جماعت بزان دستو دیکھو آتا پیشور ترالو آگا تر طول الور مهم زای تا بور وخیزو تاسو بانجی ووی نمس سنگ خوند کهی آگا الور زای دا خیون آگا دا پرچاو زای لاندی و باوی نی که نوی نی سوان الور زای ورته وګورې څنګه منظره ده څونه اوبه ولاړې دي ماشاءالله هغه بل پرچاو باندې هم خلک ولاړ ډېر ښه خوند یې وکوئ ماشاءالله دلته دا لوړ ښه یخ هوا هم لګېږي د اوبو شورا نه یم زه ښه خوند کوي نو ستاسو دپاره مو دا دونه تکلیف وکښئ علي کیسې او علي نو دلته ورته کښېنمه یو ګړۍ له روژه ماته لا واخېسته نو ډېر ښه خوند کوي د اوبو ډېر یخ شمال هم راباندې لګېږي کله دا څلور بجې سوې یا څلور نیمې شاوخوا نو یو ساعت لار ده پنځه نیمو شپږ بجو به ځان ورسوم ځکه په شپږ نیمې بجې باندې روژه مات علي هم داسې سره خوابدی ماډل شو ځکه کوچنی د ستړی شو لوړ هم راوختی ټوله ورځ یې هم وواله په دې خاطر سره خراب شو نو موږ به هم بالا ځو بېرته د غو نه ټیم د سوکه سوکه په طبیعت باندې ځان رسوو خو ما وعلي هم بېرته ځو وینیسه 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 ما والی دو شوکی جولان دی بیرتا علی دوی خستردی سو دی طول ورانی پا موتر که پا سپر که ده خوبم دیر شوکی ده علی هایستا چلو علی یار چون پا در روژه که انرژی بی خی خاتمه ده والا ده سپا تکلیپ را شواسم یو خدا چمپلانم ده سکی چر چمپلان دی سر خراب سوی دی ده سو شوی دی علا بی اختر تا ده خیر سر بدلو لکار ندی و بل مادل بفیده کهو Thank you.
خلكي شريف مسجد ترالو دلته من منز وكي نو بیا له بیا ځای د خیر سره ځو کورته نو دا یو زموږ د نن ورځې یو لنډ ویډیو تر بیا د خدای په امان. ښه وخت. بای بای.